د سایکالوجي مطابق کم مور یا پلار چې خپل ماشوم وخی نو دغه مور یا پلار کی قابلیت نشته هغه قابلیت چې دغه مور او پلار په دې خبره باندې کنوینس کی چې ورځ به داسې هم راشي چې د ستاسو د ماشوم به ضد جوړ شي او تاسو نه به نفرت وکړي نو وهل د هرې خبرې علاج نه دی بعد ټایم کې ماشوم په دغه وهلو باندې خراب شي او هغه بګړاوي دو طرف ته لاړ شي نو کوشش کوئ چې په خپل ماشومانو باندې گزار مه کوئ هسې دوړه د بو په غورځوئ زما والد صاحب دی الله په جنتونو کې چې کله به مونږ داسې سروانیو کو نو هغه به زما مور ته ویل چې زه به دی پسې په غوسه کې ورپاسم خو ته به ما رانیسي چې لکه په دی باندې زما پرېشر برقرار وي خو وهلو به نه په ټول عمر کې په مونږ باندې خپل والد صاحب ګزار نه دی کړی خو مونږ د هغه نه ډېر زیات پرېشرایز وو نو دغه طریقه ده چې په خپل ماشوم به تاسو پرېشرایز کوئ خو وهل هرګز د دغې د رواني یا د څه غلط کار علاج نه دی وهلو سره ماشومان خرابیږي وهلو سره د ماشومانو د زړه نه یره وځي هغه بیا یو کار ډېر په ایزي باندې کوي که غلط کار وي کرسې وایي زه راشه بس پلار دی یو ګزار به مې وخي خو راځه دا کار کومه نو هغه وهلو سره د هغه ماشوم یره ختمه شي نو کوشش کوئ چې خپل ماشومان باندې ګزار مه کوئ ځکه دغه ماشومان چې کوم دي دغه وهلو په وجه باندې بیا ضدي جوړ شي ډېره زیاته مننه جي وسلام.